سلو یو بخون کې خدای په نامه سلامونه ګرانو زده کوونکو په دې هیله سي ټول روغ رمټ اوسي او خپل درسونه په ډېر مینې سره تکرار کړئ. ګرانو زده کوونکو موږ په تېره ویډیو کې راغلو کلمه نوم او د هغه ډولونه مو ولوستل. آیا په دغې دریو کلمو کې چې زه تاسو ته وایم تاسو ماته نومونه ښودلی سئ؟ بلخ د معدنیت زانګو. بلخ څه ډول نوم ده؟ معدنیت څه ډول نوم ده؟ او زانګو څه ډول نوم ده؟ آیا معدنیت ذات نوم دی که معنا نوم؟ دغو پوښتنو ته تاسو کولی سئ په کومنټ کې ځواب راکړئ. که دغو پوښتنو ته مو ځواب ورکړ چې بلخ څه ډول نوم ده، معدنیت څه ډول نوم ده، او زانګو څه ډول نوم ده، دا بیا تاسې په دې ډاډه سئ او باوري سئ چې تاسې تېر درس او تېره ویډیو ښه زده کړې ده. د نن ورځې لوست مو بلخ او د بلخ د معدنیت زانګو دا مو لوست دی چې نن غواړو پرې بحث وکړو. ګرانو زده کوونکو، زموږ او د تاسې هیواد یو داسې هیواد دی چې لرغوني تاریخي ښارونه هم لري. له هغو جملې څخه یو هم بلخ داسې دی د بغدي په نامه باندې هم یادیږي، او د هیواد په شمال برخه کې د آمو سیند ته څیرمه یا هم تر څنګه پروت دی یا هم موقعیت لري. موږ او تاسو پوهیږو چې دغه ښار ډېر سمسور او حاصلخیزه یو ښار ده. نوم یې ام البلاد هم نومیږي سي، یا هم د ام البلاد په نامه هم یادیږي سي، ورته د ښارونو مور هم وایي. ګرانو زده کوونکو، دلته په همدې ښار کې هغه د فردوسی د شاهنامې اتل چې رستم و هغه هم له همدې ځایه پورته سوی دی، یا هم کولی سو ووایو چې په همدلته زیږېدلی ده. او تاسو پوهیږئ سي آریایان موږ په تېرو ویډیوګانو کې لوستي وو دا چې آریایانو خپل لومړنی مدنیت د خپل مدنیت لومړنی پړاو له کوم ځایه پیل کړ؟ هغه هم له همدې بلخ نه اوس یې پیل کړ. اوس دوه پوښتنې پیدا کیږي. بلخ ته ولې د معدنیت زانګو وایي؟ بلخ ته ولې د معدنیت زانګو وایي؟ او همداسې تاسو څه فکر کوئ چې دغه بلخ به څومره تاریخي مخینه ولري؟ که تاسې ښه فکر ورته وکړئ نو د رستم و سهراب هغه د فردوسي شاهنامه سي ده، هغه ته فکر وکړئ او نور راسئ ووایاستئ چې د معدنیت لومړنی پړاو د آریایانو ده، نو دغه ته به موږ څنګه وکولی سو ووایو چې څومره تاریخي مخینه لري. او موږ دا هم ویلی سو چې دلته تر 2800 د بلخ ښار تاریخي ښار د هیواد تیر ویار په زړه کوي. یعنی 2800 کاله پخوا خبرې، ویاړونه، کارنامې دا ټول را په زړه کوي. په لومړۍ برخه کې به راسو دغه لوست به ولولو. کله چې دغه لوست مو ولوستل په هغه مهمو ټکو باندې به پوه سو او دغو پوښتنو ته به هم ځوابونه پیدا کړو. تاسې هم دقت راسره وکړئ. بلخ د معدنیت زانګو. بلخ په ځینو لیکونو کې په باختریش یاد شوی دی. د تاریخ په ډیرو پاڼو کې بلخ د ام البلاد یعنی د آریانا او افغانستان لومړنی ټاټوبه یو د ښکلو او لوړو بیرغونو او د ښار په نوم یاد شوی دی. د بلخ تاریخي مخینه له میلاد څخه د مخه څه ناڅه 2800 کالو ته رسیږي. د بلخ یا بغدي کلا د وارا یا ارګ په نامه هم یاده شوې ده. دا ځای د آریانا لومړنی استوګنځی او پلازموینه وه. دا پلازموینه لومړنی ټاټوبی و چې آریایی پادشاه یما د هغې بنسټ ایښی و. واره د خوندي ځای اوسېدو یا پناهګاه معنا لري چې بیا وروسته د کور، ماڼۍ او معبد په نومونو هم کارول شوي ده. د آریانا دایرة المعارف د لیکنې له مخې هغه خرابۍ چې د بلخ د شاوخوا په څو کیلومترۍ کې لیدل کیږي د دغه ځای دبدبه او تاریخي عظمت په سترګو کې مجسموي، یعنی جوړوي. د هغې له پاتشونو او آثارو څخه د بلخ بالاحصار، د بالاحصار د مدخل برج عیاران، یو پنډ او لوی دیوال، لوی منارونه او د خاورو یوه غټه غونډۍ د یادونې وړ دي. د بلخ نه ګنبدي جومات په بلخ کې پروت دی. او د ځینو څېړونکو په وینا د افغانستان اسلامي عبیداتو ډېره پخوانۍ عبیده ګڼل
کیږي او په اتمی پیړۍ پوری تړلی ده. اوسنی بلخ چې مزار شریف یې ولایتي مرکز دی، پخوانی بلخ ته نږدې ودان شوی دی. د بلخ پخوانی یادګارونه زیاتره د بلخ په ولسوالۍ کې تر سترګو کیږي. خلک له علم او پوهې سره مینه لري. زیاتره پخوانی پوهان، عارفان او شاعران په دې لرغوني ولایت کې تیر شوي دي. د حضرت علی کرم الله وجهه مبارک روزه هم د مزار شریف په ښار کې موجوده ده. دا ښکلې او له شان او شوکته ډکه مقبره د هرات د تیموریانو د وخت له شاهکارونو څخه شمیرل کیږي. دا مبارک روزه د مزار شریف د ښار د پرمختیا لامل شوه، خو د ام البلاد بلخ له ښار څخه اوس له ځینو کنډوالو او د کلا له خرابېدو پرته نور څه نه دي پاته. د مولانا جلال الدین محمد بلخي، ناصر خسرو بلخي، رابعه بلخي، ابن سینا بلخي او نور د زیږېدو ټاټوبی د بلخ لرغونی ولایت دی. د بلخ په ولایت کې معارف پرمختللی دی. په هرې ولسوالۍ کې د هلکانو او نجونو ښوونځی شته او زیات شمیر زده کوونکي ورته ځي. یو پوهنتون هم لري چې د بلخ پوهنتون په نامه یادیږي. نو ګرانو زده کوونکو، وګورئ چې بلخ څومره یو مدنیتي ښار دی او هر هغه څه چې دلته شتون لري هغه ټول د مدنیت ښکارندویي کوي یا مدنیت مخترع ښکاره کوي. اوس که راسو هغه مهم ټکي پر تخته ولیکو سي، په دغه درس به راخلاصم کړو، جمبندي به یې کړو او ښه به پرې پوه سو. ګرانو زده کوونکو، دلته مونږ وویل سي بلخ ته یې په ځینو لیکنو کې باختریش هم ویلي دي. باختریش یې هم ورته ویلی دي. او موږ وایو سي بلخ ته ام البلاد هم وایي. چی ورته وایي؟ ام البلاد هم وایي. ام البلاد یعنی څه؟ یعنی سي د ښارونو مور. او په بلخ کې د بلخ مدنیت یا هم مخینه هماغه 2800 کاله پخوا مخکې له میلاد څخه رسیږي. موږ وایو سي د بلخ یا بغدی کلا د وارا یا ارګ په نامه ده. د وارا یا هم د څه په نامه؟ د ارګ په نامه ده. سي دې ته چی وایي؟ ارګ وایي. سي دا بیا وروسته راغونتي د نورو نومونو په معنا هم راغله. سي د څه شي په نامه و؟ د معبد و، کور و او د نورو نومونو باندې هم وارا استفاده سوه او وکارول سوه. دغه بلخ سي ده د آریایانو لومړنی ټاټوبی دی. د چا؟ آریایانو. دا د آریایانو لومړنی ټاټوبی دی. سي پاچا یې هم څوک و؟ یما و. یما یې پاچا و او دا د همدې ښار بنسټ د یخی دی. وارا د خوندي ځای یا پناهګاه معنا ورکوي. وارا د خوندي ځای معنا ورکوي. په آریانا دایرة المعارف کې، دایرة المعارف کې هم د دې یادونه سوې ده. وایي سي دغه شاوخوا خرابیانې سي دي یا شاوخوا څه چې دي، دا د دې د بلخ ولایت هماغه تاریخي دبدبه موږ ته ښکاره کوي سي څومره یو په زړه پورې ښار. په دې بلخ کې هغه څه چې آثار دي یا پاتې شوني آثار یې دي، هغه د بلخ بالاحصار ده. بالاحصار سي موږ کولی سو ورته وایو د بلخ هغه څه شي ورته وایو؟ یعنی سي په بلخ کې هغه تاریخي ځایونه له هغو جملې څخه یو هم بالاحصار ده. د بالاحصار مدخل برج چې د څه شي په نامه یادیږي؟ عیاران په نامه یادیږي. دا ده یو له تاریخي ځایونو څخه. یو پنډ او لوی دیوال ده. لوی دیوال او همداسې لوی لوی منارونه دي. لوی منارونه دغه څه شی دی؟ دغه هم د بلخ ولایت همغه تاریخي ځایونه دي. او له دې نه وروسته یوه لویه غونډۍ ده د خټو. لویه غونډۍ د
د خټو لویه غونډۍ ده او په همدې شکل سره هغه نه ګنبدي جومات دی نه ګنبدي جومات دی سي نه ګنبدي لري او په بلخ کې موقعیت لري د څېړونکو په وینا وایي چې دغه بلخ ډېر یو مدني ښار دی او ډېر تاریخي ځایونه هم لري چې له هغې جملې څخه موږ ده وویل چې دا یې تاریخي ځایونه دي دغه د اوسنی مزار شریف یا اوسنی بلخ چې ده هغه هم د دې بلخ تر څنګه پورې واقع سوی ده مزار شریف چې اوسنی ښار ده هماغه د بلخ تر څنګه واقع سوی دی یعنی خپله د پخوانی بلخ یا بغدی همدا بلخ نه دی او په د همدې بلخ یادګارونه او یا هم د همدې پخوانی بلخ یادګارونه د دې په ولسوالیو کې تر سترګو کې یا د حضرت علي کرم الله وجهه هماغه روزه هم همدلته ده په مزار شریف کې او په دې ښار کې ډېر لوی لوی او ډېر مشهور کسان هم زیږیدلی دي او ټاټوبه یې هم دا ده له هغه جملې څخه مولانا ده مولانا جلال الدین بلخي دین بلخي د دوی د ټولو همغه تخلصونه یې بلخي ده او بل هم جلال الدین محمد بلخي ده ناصر خسرو ناصر خسرو ناصر خسرو هم د ټاټوبه یې کوم ده ټاټوبه یې همدا بلخ ده رابعه رابعه بلخي هم موږ ولوستله په شپږم ټولګي کې تاسو کولی سئ د رابعه بلخي همغه ویډیو هم وګورئ بل مشهور قصیده هغه ابن سینا ده سی ابن سینا مو هم په پنځم ټولګي کې یا هم په شپږم ټولګي کې لوستی و سي څومره ډېر زیات کتابونه یې لیکلي و حتی تر نوي پنځه نوي کتابونو پورې رسېدلي و او کار یې کړی و ګرانو زده کوونکو معرف ډېر دغه معرف په بلخ کې ډېر پرمختګ کړی ده هر چیرته په ښوونځي دي او نجونې او هلکان هلته دي یو پوهنتون هم لري سي د بلخ پوهنتون په نامه یادي یعنی په بلخ کې یو پوهنتون دی سي د بلخ په نامه یادي یو خلک دلته ورځي اوس که ووایو چې بلخ د مدنیت څانګو د څه لپاره ده د دې شیانو لپاره ده ولې په دې خاطر چې دلته وګورئ هغه لوی لوی کسان یا لوی لوی لیکوالان شاعران دغه ټول دلته په همدې بلخ کې زیږیدلی دي او کار یې کړی ده داسې یو ولایت ده سې هلته پوهنتون ده او هیڅ ولسوالۍ یې له ښوونځي څخه بې برخې نه ده یعنی ټولو برخو کې ښوونځي شته او نجونې او هلکان هلته ځي او بل دلته د آریایانو لومړنی مدنیت هم دلته په بلخ کې رامنځته سوی او بل دا چې دغه خپله بلخ موږ له 2800 مخکې له میلاد څخه موږ له مدنیت څخه خبروي او موږ وایو سي همدلته دا مدنیت ده او د بلخ د مدنیت د ځانګو په حیث باندې منو نور دا چې د بلخ د لوی لوی یا هم همغه تاریخي آثار لري تاریخي ځایونه لري له هغه جملې څخه بالاحصار یې ده یو بالاحصار مدخل برج ده سي عیاران نومیږي یعنی هملته یو برج ده د همدې په نامه یو لوی دیوال لري منارونه لري غټه لویه غونډۍ لري همداسې شکل نه ګنبدي جومات لري سي ډېر زیات مشهور دی له هغه نه مهمه دا ده چې د حضرت علي کرم الله وجهه هماغه روزه هم په همدې ښار کې ده او موږ کولی سو ووایو چې دا هماغه ام البلاد ده یعنی د ښارونو مور ده اوس راځو دې ته سي دغه بلخ څه اهمیت لري سي نو موږ یې غواړو ووایو وګورئ ګرانو زده کوونکو کله سي موږ یو ښار راځو د یو ښار هماغه خبرې کوو یا هماغه ښار غواړو سي معرفي کړو په دې معنا ده چې موږ له خپل تاریخ نه خبرېږو او کله سي له خپل تاریخ نه خبر سو کله سي یو څوک راځي په دروغو باندې یا هم په بل شکل باندې موږ سره دعوا کوي سي دا تاسې دومره مدنیت یا تاسې د تاسې تاریخ دومره وخت نه دی نو موږ کولی سو په ډېرې اسانۍ سره هغوی ته ځواب ورکو علمي ځواب ورکو دا چې واقعا موږ څومره تاریخ لرو او څومره کار سوی ده او په لومړنی ټاټوبه د
زموږ د قوم اصل او نسب څه دی. نو د دې لپاره موږ دغه معلوماتي برخې هم لولو. څه ګټه یې دا په پښتو ژبه کې راوړی دي یا هم په پښتو کتاب کې راوړی دي؟ ګورئ، دلته ځینې لغتونه اوسې په همغه شکل باندې راغلي دي او ځینې نومونه دي. موږ له دې نه نومونه، خاص نومونه زده کولی شو، لکه څنګه چې دلته ام البلاد ده، وارا ده، اریایان دي، یما ده، په همدې شکل بالاحصار ده، یا مزار شریف ده، حضرت علي ده، مولانا، ناصر، رابعه، ابن سینا، دا ټول خاص نومونه دي. موږ ته وروسته له ګرامري لوست نه داسې یو لوست راوړي چې موږ همغه لوست پکې تطبیق کړای سو. او تاسې حتما پوهېدلی یاستئ چې دلته کوم نومونه راغلي دي، کوم نومونه چیرته څنګه استفاده کیږي او په څه ډول باندې موږ دغه نومونه کارولی سو. نومونه څومره اهمیت لري؟ نو له لوست به لرې نه ځو. بلخ د مدنیت ځانګو ده او په دې باندې وپوهېدو. په دې هیله چې تاسې هم پرې پوه سوي یاستئ، چې حتما پوه سوي یاستئ، او خپله کورنۍ دنده راته حل کړئ. د تاسې کورنۍ دنده تاسې وګورئ که د بلخ په اړه نور معلومات لري او نور هم کولای سي چې د بلخ په اړه، د بلخ د ښایسته ځایونو په اړه، یا هم د بلخ همغه تاریخي ځایونه چې ما نوم یې درته واخیستل، د دې تاریخي ځایونو عکسونه، انځورونه پیدا کولای سي، موږ ته یې کومنټ کړئ او راولېږئ. او دلته په درې‌دېرشمه پاڼه کې چې فعالیتونه دي، په دې برخه کې تاسې ته خاص نومونه ویلي دي چې پیدا یې کړئ، مترادفې کلمې ولټوئ، همداسې یاګانې ولټوئ، او د هغو پوهانو نومونه واخلئ چې په دې لوست کې راغلي دي. بل یوه په آخر کې دغه تمرینونه به حل کړئ. دا تمرینونه به بیا موږ ته ځوابونه به یې په کومنټ کې راولېږئ، تر څو نور ملګري مو هم ترې ګټه واخلي او زده یې کړي. حضرت علی کرم الله وجهه فرمایي وای، نیک خبره وکړه چې په هغې باندې وپېژندل شي، او نیک کار وکړه چې د نیکانو په ډله کې وشمیرل سي. نو موږ ته په کار ده، هر څوک موږ ته سپارښتنه کوي چې نیک خبر وکړو، نیک کار وکړو. که موږ نیک خبره وکړو نو خلکو ته به نیک وپېژندل سو، او که موږ نیک کار وکړو نو دا په دې معنا ده چې موږ به نیکانو په ډله کې وشمیرل سو. له دې سببه تل نیکې خبرې او ښه کارونه وکړئ، تر څو نیکانو په ډله کې واوسئ. دا اوس زموږ او د تاسې لوست، تاسو به حتما زده کړئ، او زما پوښتنو ته به په کومنټ کې حتما ځواب راکوئ. ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د دې لپاره چې دغه نورې ویډیوګانې په اسانۍ سره ترلاسه کړئ. هېر مو نه سي چې راتلونکي ویډیو مو د لنډۍ په اړه ده. دا چې لنډۍ څه ده، په دې باندې به په راتلونکي ویډیو کې وپوهېږو، او ښایسته به یې زمزمې هم کړو. د کتاب پی ډي اف هم د ویډیو له ډسکرپشن څخه لاسته راوړلی سئ. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.